بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمبر 3. نمبر 3. زبر. زبر. الف زبر آ. الف زبر آ. بے زبر با. بے زبر با. پے زبر پا. پے زبر پا. تے زبر تا. تے زبر تا. ٹے زبر ٹا. ٹے زبر تا. ثے زبر ثا. سے زبر سا. جیم زبر جا. جیم زبر جا. چے زبر چا. چے زبر چا. ہے زبر ہا. ہے زبر ہا. کھے زبر کھا. کھے زبر کھا. دال زبر دا. دال زبر دا. ڈال زبر ڈا. دال زبر دا. زال زبر زا. زال زبر زا. رے زبر را. رے زبر را. اڑے زبر ڑا. اڑے زبر را. زے زبر زا. رے زبر زا. زے زبر زا. رے زبر زا. سین زبر سا. سین زبر سا. شین زبر شا. شین زبر سا. سوا زبر سا. صاد زبر سا. زوا زبر زا. زوال زبر زا. تو زبر تا. توئی زبر تا. زو زبر زا. زوئی زبر زا. عین زبر آ. عین زبر آ. غین زبر غا. غین زبر غا. فے زبر فا. فے زبر فا. قاف زبر قا. قاف زبر قا. کیف زبر کا. کاف زبر کا. گاف زبر گا. گاف زبر گا. لام زبر لا. لام زبر لا. میم زبر ما. میم زبر ما. نون زبر نا. نون زبر نا. واو زبر وا. واو زبر وا. ہے زبر ہا. ہے زبر ہا. ہے زبر ہا. ہے زبر ہا. حمزہ زبر آ. حمزہ زبر آ. یہ زبر یا. یہ زبر یا. نمبر 4. نمبر 4. زیر. زیر. الف زیر ای. الف زیر ای. با بے زیر بی. بے زیر بی. پے زیر پی. پے زیر پی. تے زیر تی. تے زیر تی. ٹے زیر ٹی. ٹے زیر ٹی. سے زیر سی. سے زیر سی. جیم زیر جی. جیم زیر جی. چے زیر چی. چے زیر چی. ہے زیر ہی. ہے زیر ہی. خے زیر خی. کھے زیر خی. دال زیر دی. دال زیر دی. ڈال زیر ڈی. دال زیر دی. زال زیر زی. زال زیر دی. رے زیر ری. رے زیر ری. ڑے زیر ڑی. اڑے زیر ری. زے زیر زی. زے زیر زی. زے زیر زی. زے زیر زی. سین زیر سی. سین زیر سی. شین زیر شی. شین زیر شی. سوا زیر سی. سوا زیر سی. زوا زیر زی. زوا زیر زی. تو زیر تی. تو زیر تی. زو زیر زی. زو زیر زی. عین زیری. عین زیر ای. غین زیر غی. غین زیر گی. فے زیر فی. فے زیر فی. قاف زیر کی. قاف زیر کی. کیف زیر کی. کاف زیر کی. گاف زیر گی. گاف زیر گی. لام زیر لی. لام زیر لی. میم زیر می. میم زیر می. نون زیر نی. نون زیر نی. واو زیر وی. واو زیر وی. ہے زیر ہی. ہے زیر ہی. ہے زیر ہی. ہے زیر ہی. حمزہ زیری. زیر ای. یہ زیر ی. یہ زیر ای. نمبر 5. نمبر 5. پیش. پیش. الف پیش او. الف پیش او. بے پیش بو. بے پیش بو. پے پیش پو. پے پیش پو. تے پیش تو. تے پیش تو. ٹے پیش ٹو. تے پیش تو. سے پیش سو. سے پیش سو. جیم پیش جو. جیم پیش جو. ہے پیش ہو. ہے پیش ہو. خے پیش خو. کھے پیش خو. دال پیش دو. دال پیش دو. ڈال پیش ڈو. دال پیش دو. رے پیش رو. رے پیش رو. رڑے پیش رو. اڑے پیش رو. زے پیش زو. زے پیش زو. زے پیش زو. زے پیش زو. سین پیش سو. سین پیش سو. شین پیش شو. شین پیش سو. سوات پیش سو. سات پیش سو. زوات پیش زو. سات پیش زو. تو پیش تو. تو پیش تو. زو پیش زو. زو پیش زو. عین پیش او. عین پیش او. غین پیش غو. غین پیش غو. فے پیش فو. فے پیش فو. قاف پیش کو. قاف پیش کو. کاف پیش کو. کاف پیش کو. گاف پیش گو. گاف پیش گو. لام پیش لو. لام پیش لو. میم پیش مو. میم پیش مو. نون پیش نو. نون پیش نو. واو پیش وو. واو پیش ہو. ہے پیش ہو. ہے پیش ہو. ہے پیش ہو. ہے پیش ہو. حمزہ پیش او. حمزہ پیش ہو. یہ پیش یو. یہ پیش یو. نمبر 6. نمبر 6. بے ترتیب. بے ترتیب. الف پیش او. الف پیش او. جیم زیر جی. جیم زیر جی. بے پیش بو. بے پیش بو. سوات پیش سو. سات پیش سو. ہے پیش ہو. ہے پیش ہو. زال زیر زی. زال زیر زی. رے پیش رو. رے پیش رو. چے زیر چی. چے زیر چی. میم زبر ما. میم زبر ما. لام زیر لی. لام زیر لی. تے پیش تو. تے پیش تو. دال زیر دی. دال زیر دی. سے زبر سا. سے زبر سا. ٹے زیر ٹی. تے زیر ٹی. خے زبر خا. کھے زبر خا. زے زیر زی. زے زیر زی. سین پیش سو. سین پیش. سوات پیش سو. سات پیش سو.
یہ زیر ی یہ زیری شین زبر شا شین زبر شا زو زبر زا زو زبر زا عین پیشو عین پیسو تو زیر تی تو زیتی غین زبر غا غین زبر غا قاف زیر قی کابے کی فی زبر فی زیر فی فیریر فی زی پیش زو زی پیزو کاف زیر کی کابزیر کی نون پیش نو نون پینو ہے پیشو ہے پیسو حمزہ زیری حمزہ زیری دال زبر دا دال زبر دا زی زیر زی زی زیزی ڈال زبر ڈا دال زبر دا پے پیش پو پے